başlayamıyordum. بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کا لبخان شیرپو کیمرامین نصر یاسر خان دے کتن کو یو ڈیرا دردی دن کی بگنی دن کی جڑون کی پیخہ کی حاضر یہ ماں لیٹ شو خدا دور وزی صرف پدغ پیخہ باندے باس کی دا چونکہ سیلاب راغلے دے امنگ پدغ سیلاب کی مصروف پیو او دا زمنگ دا کلی دا کم زی کی چی دا واقعہ شوی دا نو زمنگ کلی او زمنگ دا کلی چی کم دے نو دا دو منٹو پاسلہ کی دے د ترونو بچیو په یو کانال ځمکه او بیا رحمان الله صاحب چې کم دی دا کم چې وفات شو شهید شو یو ډیر تکړه انسان په نادرا کې ملازم و په سلام کلام کې مخ کې یو سوشل اکټیویسټ و په خپلو بچو باندې ډیر د اعلی تعلیم وکړو په دغه مزدورۍ کې خو دغه ماشوم زموږ په دې علاقه کې دا زنانه جوړولې دی کم چې خپل پلار اوچتی او د شانې ولي ډیر انتخابی ظلم شوی دی مختلف قسم خبر راځي ما سره دا یو زوی ناستې دا بل زوی ناستې الحمدلله کامیاب شوی دی هغه تیره کړله دا هغه بس نوره په دې دنیا نه وه دغه اخیرنۍ ورځ وه خو هغه ماشوم د هغه به ډیر ارمانونه و هغه ماشوم چې کوم دی د هغه د ویشتو سره سکار نه و چې هم دې ویشته نو ډیر زیات ظلم شوی دی یوازې دا نه چې د هغه بچی د دې بچو ماماګان بلکې دا ټوله علاقه چې کومه ده دې دردولې ده دې واقعا او هر کور کې زنانم دا خبرې کوي بیا چې دا ماشوم تصویر څوک ویني نو هغه ډیر ځوان زلمی و او بس خپل ځانی په ډیر زیات خپه یو خو رحمان الله سره موږ د ورکرۍ په دغه باندې په یو ګاډي کې ګرځېدلو یو میاشت مخکې ما سره په هایکورټ کې میلو شو څه واقعه کې وه یو بل ته د لرې نه سلام وکړو میلو نه شو خو سلام کلام کې ډېر تکړه و لاړ دي دنیا نه هله خدای ښکلې ورځ ورکړله خو ډېر خلک چې جړېږي نه هغه دغه ځوان زلمی زوی چې پلار روچتی چې پلار ورته وي ما ډاکټر له بوزه به هسپتال ته مې رسوه دغه ټیم کې ویشتل کېږي ستاسو نوم څه دی محرم دین زمام الحق شیرپو زمام الحق تاسو دغه ټیم چیرته دغه ټیم زه اسلام آباد کې وم په دغه شپه زه بینک نه لیټ فری شوم زه پاڅېدم ما ته رو زنګ وکړو وی بابا جان او ثنا نه رانی ویشتل او وی ځان نه رسوه بس زه په ځان پوه نه شوم بیا خو ما را منډه کړې دلته چې زه را رسېدم نو زما سنان خان زما خکل بچی او زما خکل بابا جان دی قاتلانو دی ظالمانو شهیدان کړو لانجه په سوا لانجه موږ په ست تاریخ یار کړو دا خلک زموږ نه سمېدل دغه ځای کې زموږ د نیکه در وراثت پټیم زموږ شته او دا پټی چې کومو 107 مرلی دا زما پلار د خپل ترنه کال مخکې په پیسو اغشته و دا خلک رالل زمنگ سپیداری وال 106 بوٹی چمنگ آگے ایف آئی آر پسد تاریخ پا عمرزو کے کاشف خان سرا درشکول و پارا لارو آگے نا پس چکم دے آگے ریفر کا چوکے تانے تا چوکے تانے والا بھی چدی کو منگ گرداور نہ رپورٹ آلو آگے رپورٹ ہم رائے غم منگ سرشتا چی وطو بھی چاو دار دوی پٹے دے دوی حق تے اور دوی سپیداری وال دے کے بیا بیا زمون کې فای آر درج نه شو زما والد صاحب ڈی پی او لتلې دی زما والد صاحب کلی کچہری کې ناست دی زما والد صاحب ټول خلکو پستلې دی په دغه ټیم هم زما والد صاحب تلې دی چې را شو ګرا په کلی عام روز باندې زما سپیدار والی کیږي دا پولیس والا وسه لا نړل شي بقایا زما دارو ورو سره دی زما دی با تاسو نوم دی جی اسامہ خان شیرپور نوم دی تاسو دا ټیم چیرته زه دغه ټیم بابا ما په موټر سایکل پټی تور اوسم خو د دینه مخ کې مونږ یو پیر لاړو لکه زما بابا چې وسار را پاسه د بوا کو نور کله بزو دی او زید لو په دغه ټیم د مورنینګ واک لدی یوازې وته چې دی یوازې وته د کوټ راغه زه پاسو لوم زه د مونږ نه پاسو د شوی مونږ نه پاس دی ماته پاسه وي زمونږ خو 102 زمونږ بوټي بیوال دا ټیم لا کاونټ شوی نو جوړ سو دی
وې دا وراثت چې کوم پټي دي دا غي نه نن بوټي وال مې دا سه وې مې ګورې بابا اسنه چې ګوره ته پېښې وې نه کنفرم کوې هر وځه دم شک کې واچول مې خزه چې ور شو زه شوم دغه ټیم احتشام شو بیا ځکه نه استم بیا را پسې سنان دغه روړ مې کې نه استو بیا مې بابا کې نه است مونږ لاړو پټي دا پټي مو کته بوټي والی شو ما بابا ته وځي چې زو کوړ تا ما یې بس اوس مونږ جو اف آی آر کو رالو شهریار خان ته مو شهریار خان ته فون وکړو دې تانه کې نو تانه کې مونږ ناستو چوکې کې دې نو شهریار خان چې سرکس لیږم مگر سره لو اولیږه سړی اولیږه گاډې مو لیږو هغه اکاؤنٹ کړو بیا بالکل 130 بوټی دي دا پټی نه ولو والی بیا دلته اف آی آر سو شو مونږ زه بابا او احتشام مونږ روان مونږ مونږ زو پټی دا د سنان لکه دې په زندګۍ کې نه ایتلی د دغه ورځ ډېر زیات زور لګولی زه به خامخا ځم ما ته غوسه وکړم ماته مور ته به غوسه نه کې دا د غوسې سړی نه دی ما خزر اخی جو ما په یو موټر سایکل ځو چې ګاډی کې ځونو شپږ را سره لاړ شي بس زم بده سره لاړ را سره خو چې څنګه پټي ته ورسېدو نو د پټي رسېدو سره ډایرک حسن چې کوم دی تیار ولاړو لاندې پټي کې رمداد ولاړو رمداد مخامخ ډز شروع کړ نو سټاپ ډز وي موږ په موټر سایکل ګیر شو دا پاسه بس ڈز شروع شوئے نو زما بابا دانگل چوی دانگل نو دے دے پٹھی سر دانگل ادھر دے پا موٹر سائیکل او دے دے خو دانگل چوی دانگل دے یو ڈز ہو لے گئے خود منہ تشاک لاؤ حقت ہے دانگل پٹھی نہ حقت ہے ٹول دانگے منگ وہ بس احتشام شو سنانا مو دانگل ماں مو دانگل ٹول منگ سیٹ دے شو موٹر سائیکل برا پاتے شو برا پاتے شو بس اس زلان دے مٹول لان دیو بابا مان آواز را کیو ٹھیک ہے مزم ٹھیک می ٹول بچے منگو یار نو بیلا سوچت کیو زپ دی چلے گئے دلم منگو یخا ما وی راز سے دیو زم سنان تے موٹر سائیکل لکھ تک چ موٹر سائیکل لکھ تک اس حسن تے زما مخ تے اور امداد امداد کتے بٹی گئے حسن نہ مہا مخ ولار دے پڑو بھی زما پلار دے حسن پڑا چلے گئے دلے دی جے کی چمنگ دے زما پلارو لگے دی دی کتے جے تے کوشن دی کتے زما منگ مرو دانگل چے منگ رو دانگل دے جندی دے طرف بکلاشن کو ڈز جوش دغه طرف ډز شوې خو هغه نان سټاپ وي هغه چې وشوې نو ما سر ښکته که بس موټر سایکل سنان په سور راغی نو ما وتی لکه کوشه نو ماته بابا وي دی موږ ځو بس سنان د هغه ډزو کې سنان ولګي دی کې ونه لګي جی سنان موټر سایکل روان کړو ما د بابا چې تاسو منډه کې نو موږ دوه منډه کړې داسې بره یو روډ دی دغه ټیم کې بابا زخمی پروت دی یو ډز لګېدلې دی سنان په موټر سایکل روخې جو چې دی روډه پورې موږ رو رسیدو سنان لکه داسې بے وسلی وو بس پر روڈ ما ده پسی پا زور روڈ دانگل چیز بابا پسی که نست ما پسی احتشام که نست علی شاک علا روڈ نراتو شو چی راتو شو دیگه بابا دیر بیوسلی شو چی بیوسلی شو دی مانا غرزیده نو مانا نیولی نو احتشام او دانگل مانا ویزه دی سوزکی سر خبر کن مای ٹیک تا سنان تا مای تا مود ریگه تزا چی داسی لگ مخ کلادو نو زما بابا مانا پریوتا اغا ما داسی نیولی و مانا پریوت چی پریوت نو ما سنان توی بریک والی مای بس رانا غرزیگی بس د موټر سایکل نه روخو دي چې روخو دي ما وګو کې لاسونه ورک کې مینو بابا نه سنان ته مې سنان منډه کاغل دا مخ کې یاد اوس لکه اور چې دا شفلی جان مولي صاحب گاډه دا غي گاډه ولاړ ما مخ کې گاډه مې ولي دوه منډه گاډه راول سنان منډه کې گاډه راوستم رانه و سوري سنان چې منډه کې هغه پسې لاړه دلته اوس ما بابا نه ونه مې ټیک په شهر سره ټیک شي بس ته غم مکو دبل دویم نو سنگ کم ځای کې ولګي مختصر کړه خجی دي ځکه انوري راغې انور د دوی بل روړ دی هغه په ده باندې د شانه راغی د سکول د سایډ نه راغی نو د سنان ما پلار لاس کې دی او سنان ما لوي وي جانی ما ته به جانی وي جانی چې ما رامنډه کړې با پلار ما ته منډه کړه سنان لا چې مې رامنډه کړې اسن ربټ جا جوړو وو بس ډزې شوې سنانو لګې چې دی په مخ خرابرې وته نو ما پلار رامنډه کړې ولې ما سنانې ویشت خزنې ما بخلې نه منډه کړه زمانه دوی ته داسې ښکته ځای دی ښکته ځای دی چې ما څنګه ودانګل خو دې دانګېدو سره د دوی کمیونیکیشن وشو د هغه ځای نه رمداد او حسن په دې پټو پټو کې روغتل نو دوی دا غ سیډ رالل د دې سیډ انور راغ دا درې مړو نه مخامخ شو نو حسن ولې आवाज ورکوي یوم مبرې دا رامنډه کې رمداد امډه ژه شروع کړې خو ما د ښکت ته زیاتو دنګل نو ما چې دا سمو کتل نو رمداد امډه ژه شروع کړو حسن امډه ژه شروع د دې دوانو په ډزو زم ما پلارو لګې حسن وتی بچت نو خیره ډزې پلار نور مو لګې دا نور مو لګې دا دې سایډ باندې سنان مو لګې دا او سنان د شانو لګې دا د جګړه خود سر نه شروع ولې کې پولیس سو کردار دی کې پولیس دا کردار وکړي بس سنگ نورمال د 30-35 دین یا سوناټ ار سونا روزي وي دا چې مخ کې سنگ ټال مټول اومده ټال مټول په دغه روز باندې مو بس وی بس مونږ بو کو تاسو پیغام شي بابا ته چې ابلوس دی فایارونو کو داسې چل دی ما سره د بابا ریکارډ پروت دی هغه ته لکه باقی مې وجنی
دینا یو روز مخ کې کنزل کړی دی رنګ کړی دی روزه زدا کوم زاو کوم دا غینه مخ کې دمکیان را کړی دی کړین ټولی کړی دی دامو شریار خان ته ویلی دی ما دون کلشن کو بیروډ دام شریار خان ته ویلی ڈی ایس پی صاحب ته ویلی ڈی پی او سویل خالد ته ویلی دی زب خپل بابا سره دلم ڈپٹی کمشنر چارسد ته ویلی دی اسسٹنٹ کمشنر تنگی ته ویلی نانو جینا چراغله دا کاشف خان ته ویلی ټولو بس مختلف دوی چې سر ریکوائرمنٹس مونږ ټول ور کړی دی بیا پس چل اوس پتن لگ سسٹم کی کم ځای کې لیکي جو دوی مونږ دی را دن نکول دی زمون ډیر زیات لکه دا دې ځای کې دوی وراثت میراثت نشته پټی مټی نشته او بس را دن نکول په زور اخر ته دغه جوړه کې زما پلار ورو ورو وښته ته سلور نه مونږ سلور پاتې شو او بینځو سنان کشر زمانہ کشر دنه کشران نوشته دنه یو کشر دی فیضان کشر فیضان سو موبایل نمبر څه دی 0313 952933 تاسو ټول تعلیمونه خو اعلی بالکل جی کتونکو دا قصه چې په کومه حوصله باندې او په کوم انداز کې دغه زوی کوي او ما ته بیا دا موویل شو چې ماماګان ټول علاقه خفه خو د زامنو چې کوم حوصله وه نو یقینا هغه حوصله د خلکو اوستایله چې هغه پلار چې په دې بچو باندې ډیره زیاته خرچه کړې ده دا بچی ورته ډیر زیات ګرانو او په دې باندې په خخ سکولونو کې سبق وویل او په دغه ځمکه باندې لاړ خپل حق سړی چاته نه پرېږدي بس خپل حق یې کم ځای کې کوتاهي شوې ده سستی شوې ده د انتظامیې نه نن هغه انتظامیه هم د خپل ګریوان کې سر ښکته کړي چې دغه پلار چا چا لتلی دی او چا چا سره میلو شوی دی او دی ورته ویلي چې یاره وژنې مې نن هغه وجه پې تاسو څوکړل تاسو خپل حق ادا کړه ادام نه کړه د هغوی په دغې باندې زموږ یقین دی او دا هم باور دی چې موږ ټول به مرو به د دوی نوره نه وه په دې دنیا او په دې باندې دا بچی پېږي چې زموږ د ورور هم نه وه زما د پلار هم نوره نه وه خو دا زوی چې دا ډزې لیدلې دي دا پلار یې په غېږ کې لیدلې دي په یو ډز کې چې زه بیا بچ کړم بیا راځي بیا ویشتلې کېږي نو زما ټولو خلکو ته خواست چې دا ځمکې پاتې دي زورور الله دی انسان بس یو زورورتیا بیسي منګه دا ظلم بربریت جبر د الله کمرم لګېدلې د الله د الله سپېړم ده قانون خدا غالې جولاګي جال لغړ جولا تیوزه وړو کې جولا پکې گیریږي دلته کې خو پولیس خوشاله ساتي نو کرد کار دی کیږي و نه ساتي و نه کیږي دغه منګه دا ټول د یو علاقې وو دا هم زموږ د علاقې دی هم زموږ د علاقې دی و کار غلط شوی دی ظلم شوی دی ډیر غټ زیاتې شوی دی او اوس هم سنیری تلې د علاقه کې مشران وي نو د هر علاقې یو دستور وي خدا ده چې دا ظلم دغه ماشوم چې کوم دی تاسو تصویر سی کوي دا چې څوک هم سی کوي نو جاړي ورته چې لکه د قصور سو چې ته دومره په ناتر سر ډز د دینه دا سرونه بالکل تلی دي الله دې دوی له صبر ورکي او په دې جمعات کې ډېر مشران راغلي دي دا د هغه درناوی دی دا وګوره دا درې مروز د خلک دا رحمان الله له راضي غم خاده کې ډېر تیز و هر ځای ته به ته خو په پېښور کې به ډیوټي کوله خو په اسلام آباد کې به کوله خو غم خاده له به د علاقې ته ځان را رسو او ما په ډېرو جنازو په دغه کې زموږ ملاقاتونه شیو دا ګوۍ موږ ورکو او دا ټول خلک وو چې ښه سړی وو الله پاک دغه له جنتونه ورکي الله دې دې بچو له دې خلکو له صبر ورکي او الله دې کوم ځای کې چې پولیس والا پکې کوتاهي کړې ده خدای په کور یې راولي چې کوم ځای کې کوتاهي کړې ده چې پته ورته ولګي چې دا بل درد څه دی او ما دا تنخواه چې ظالم و دا زه څه اخلم نو خدای دې د هغې سزا ورکي او اوس هم مشرانو له پکې پکار دي چې را ترمنځه شي پکې ډېره مننه.